د لوی بخون کې خدای په نامه سلامونه. وخت په خیر. د تل په څیر بیا هم نن ډیالوګ پرونې ته مو زه نور عرفان هرکلی کوم. ګارډین ورځپاڼې راپور ورکړی چې اسلامي امارات مالیه وزارت د ښځینه کارکوونکو پر ځای د هغوی د کورنیو نارینه په دغه وزارت کې پر دندو ګماري. د دې راپور پر بنسټ د مالیه وزارت چارواکو د دې وزارت ښځینه کارکوونکو ته ویلي چې د خپلو کورنیو نارینه غړي ور وپیژني څو په یاد وزارت کې د دوی دنده ترسره کړي. د مالیه وزارت ښځینه کارکوونکو دغه پریکړه له ټولنې او حکومتي جوړښت څخه د ښځو د حذف په معنی بللې ده. هاخوا مالیه وزارت ویلي چې د دې وزارت د عوایدو لوی ریاست د کاري فشار راکمولو او د چارو د چټکتیا په هدف خپلو ښځینه کارکوونکو ته اختیار ورکړی چې کولی شي د خپلې کورنۍ کوم نارینه غړی د خپل ځایناستې په صفت یا د ریاست ته ورمعرفي کړي. مالیه وزارت د نارینه کسانو ورمعرفي کول اختیاری بللی دی. په نن ډیالوګ خپرونه کې د سیاسي چارو شنونکي سید بلال فاطمی سره د افغان ښځو پر سیستماتیک وښوالي بحث کوو. فاطمی صاحب سلام، خپرونې ته په خیر راغلئ. مخکې له دې چې راسم د موضوع پر تړاو ډېرې پوښتنې وکړم، غواړم یو پوښتنه دا وکړم چې د تخنیکي او مسلکي له لحاظه یو دوکاندار یا یو بل مسلک کس که هغه نارینه وي او یا هم ښځینه وي، د یو بل مسلک کس پر ځای کولای سي کار وکړي او کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرفان صاحب، تاسو ته ستاسو قدرمندو لیدونکو اوریدونکو ته د سلامونه احترامات تقدیم وسو. علیکم السلام. ښکاره خبر ده چې خدای تعالی خلقت د بشر داسې کړی دی چې هیڅ انسان د بل انسان ځای نشي نیولی. هر انسان ته د هغې تر قدر و توانایي خدای تعالی توان ورکړی دی. همدارنګه نارینه او ښځه ته د هغې په اندازه او توان ورکړی دی کوم خلقت او توانایي چې د رب العزت د انسان د ښځې په وجود کې اچولې ده، هغه د سړي په وجود کې نشته، او کوم شی چې د سړي په وجود کې دی د ښځینه په وجود کې نشته. فرضاً ښځه ډېر صبر لري، ډېر حوصله لري، ډېر بردباري لري، ډېر شی زغمي، ډېر مشکلات په ځان اخلي. نارینه بیا دا مسایل نه لري. درسته چې نارینه سخت وجود لري، کلک وجود لري، د بهر لپاره، د جنگ لپاره الله تعالی خلق کړی دی. ښځه د جنگ لپاره نه ده، فرضاً د کور او د ټولنیزو مسایلو دنده. مګر که موږ تاسو متوجه شو، دغه د کور دنده او د ماشوم راوړل، ماشوم لویول، د ده روزنه او دا ټولنې ته وړاندې کول په ذات خپله د یو لویه ټولنه، د آینده ټولنه د ده په لمن کې لویږي. دغه مسؤلیت بیا سړی نشي اخیستلی. سړی درست دی، بیرون کار کولی شي، توانایي لري، عایدات لراوړي، د بهرني مسایل مخې ویسي، مګر هغه کار چې ښځه کوي. نو دلته موږ دا نشو ویلی چې کوم، ځکه چې د کوم آیت چې قرآن مجید کې راغلی چې د سړي ته برتري ورکړ شوې ده په ښځه، هغه په برتري د حقوقو کې نه ده، هغه په برتري د توانایي د بشري د انساني کې ده. یعنی سړی چې دی، قوت او قدرت نسبت ښځې ته زیات دی. نو پر دې اساس باندې همدارنګه چون ښځه ډېر زیات مشکل زغمي، او همدارنګه چون هغه صحي مشکل چې خدای تعالی د خوانه ورته دغه شوی دی، د ذهني تناو مشکل په ورته مخامخ کېږي، نو په هغې اساس باندې دوی نشي کولی چې فرضاً هغه ډېر دغه چې مسؤلیت چې یو سړی اخیستلی شي، بیا هغه بیا ښځه نشي اخیستلی. فرضاً په اجازه د کار ورته شته دی په ټولنیز دغه کې، ځکه چې موږ تاسو په سر د اسلام کې ګورو چې بیبي خدیجه یو تجاره وه، په خپله تجاره منورمن وه، خپل تجارت مخکې وړه، تر څو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره یې نکاح نه وه کړی، په خپل ټول عمور یې مخکې وړل. کله چې خپل دا دنده حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته وسپارله، او هغه دمشق ته ولېږه، او هغه بیرته کامیاب راغی، او هغې ته بیا پیشنهاد د واده وکړه، او خپل مسؤلیتونه د تجارت او خپل اموال ټول هغه ته وسپارل. نو مخکې د هغه نه هغه یعنی په خپله دا خپل پیشه د تجارت مخکې وړله، په خپله یو تجارت پیشه ښځه وه، او دا کول. همدارنګه موږ تاسو ګورو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په غزواتو کې د درې خپلې امهات المؤمنین ورسره تللي دي، اشتراک ورسره کړی دی، او داسې نه و چې فرضاً ښځې بالکل د ټولنیز مسایلو نه بیرون نه دي. په کوم رنګ چې اوس فعلاً موږ تاسو ګورو، دغه کوم مسالې ته چې تاسو په سریزه کې اشاره وکړله چې اسلامي امارت دا دغه کړی دی چې باید په وزارت مالیه کې هغه ښځو چې کار کوو هغوی د خپل د کورنۍ نه افراد معرفي کړي. زه چې دې موضوع ته ګورم،
دا هغه تخطی ده چې د لاسو میاشتو د وادو په اساس چې د نړۍ سره کړی ده د تخطی کې چې د خپل وادو کې دا ویلي چې موږ د خزې د کار او د دغه اشتراک په دولت او په امور د اجتماعي کې ټولنیزو مسایلو کې مخالف نه یو او د صرف شرایط ورته جوړول په کار دي تر څو د هغه اسلامي ایجاب او شرایط برابر شي دی کولی چې په دولت کې کار وکړي اما اوس ښکاري چې دوی ورورو دا تجویدول کوي او خزینه د دولتي چوکاټ نه بالکل وباسي خوانځي پې بند کړل دا هغه مسله ده چې دوی ته به نورې ستونزې زیاتې کړي او مشکلات د بین المللي به نور هم زیات کړي او د دوی سره به مراودې بین المللي نور هم سختې شي راځو دې ته چې آیا یو ښځه سړی کولی شي چې د ښځې ځای ونیسي که فرضاً دغه شعبه کې کومه ښځه په یو تخنیکي شعبې کې کار کوه فرضاً هغه د بانکي سیستم یا د مالي سیستم په کمپیوټر کې کار کوه او دې فامیل کې فرضاً یو کس هم نشته چې هغه کمپیوټر باندې پوه شي نو څنګه کولی شي د هغې خاون یا ورور یا بل څوک راشي د په عوض په وزارت مالیه کې کینی او په هغه چوکۍ باندې کار وکړي او فاطمی صاحب وزارت مالیه یو ډېر مهم ارګان هم دی د حکومت په سطحه باندې که چیرې د دې کارونو له ستونزو سره مخامخ کیږي فکر وکړئ د یو هیواد اقتصادي بنیه له ستونزو سره مخامخ کیږي که چیرته فرضاً دی دومره د ښځو مخالف دی او داسې کوي بیا دوی چې امارت اسلامي ته ځي بابل دوه هفتې مخکې چې متقي صاحب ملاړه او هلته د هغې د وزارت کار او اجتماعي مسایلو وزیر اچوه هغه راغلل او خو بیا هغې سره دې ملاقات نه کوي که نه هغې ته دې وایي چې موږ بالکل دغه اصول دي موږ ښځې سره ځو چې کینې نه چې نړۍ یو ځلې په یو دوه پوه شي دوی دې بیا د لکه دبرلین سره چې کېناستل هغه سره دې بیا نه کینې که نه دا خو بالکل نه ده د نورو سره دی په خپله کینی اما خپل په وطن کې چې شو په ټولو باندې د تعلیم دروازې بندوي او د امورو نه یې وباسي بیا چې تا دا پوهنتون ته دوی پریښی دی چې پوهنتون ته ځي سبا پوهنتون نه خارج شي دغه چې ویل کېږي چې د خلکو هیلې ناامیدۍ سره مخ شوي دي خلکو سره هغه انګیزه نشته دی چې تعلیم وکړي د څه لپاره یې وکړي تعلیم چې یو انسان کوي د یو انګیزې په اساس کوي چې زه تعلیم وکړم زه به خپلې کورنۍ ته خپل ټولنې ته مصدر د خدمت ګرځېږم که ته چېرته فرضاً هغې نه دغه امید واخلي چې ته به تعلیم خلاص کړي خو ته به بیا کور کې کینې دروازه به درباندې بندېږي نو هغه دا تعلیم څه لپاره وکړي دا تعلیم د هغې څه په درد خوري چې هغه ونشي کولی د دنه خپل ټولنې ته خپل خلکو ته خپل وطن ته خپل ښځه د ښځې لپاره کولی شي خدمت وکړي ځکه چې داسې نه ده او دغه ښځه به چې دغه کېږي د ټول کورنۍ کې موږ تاسو نارینه نه لرو داسې کورنۍ دي چې هغه کې نارینه وجود نه لري ښځه پاتې ده ماشومان ته خاوند شهید شوی دی یا په یو جبهه یا په بله جبهه کې شهید شوی دی آیا دغه ښځه به څه کوي دا به دروازه تړي او د ده ته به هېڅ لاره د امید نه وي یا دا دی چې بیا به سترګې اړي یو بل مولوي صاحب ته وایي چې خیر دی درې ښځې دې کړي څلورمه ما هم وکړه بس ماته دعا کوه هغه مولوي صاحب ورته ډوډۍ ورکولی شي که نه شي ورکولی ګورئ دا هغه ستونزې دي چې دې ته جدي توجه په کار ده په دې رقم ته نه نظام مخکې ځي نه هغه قوانین مخکې ځي او نه د نړۍ سره دا مراودې کېږي یو خوانه موږ تاسو داسې کارونه کوو چې هغه موږ ته مشکلات جوړوي د بل خوانه هر ورځ په سټیج جګېږو چې نړۍ ولې ما په رسمیت نه پېژني وروره تا نړۍ څنګه په رسمیت وپېژني ستا یو کار سم نه دی ته ټول کارونه دې په خلاف دي قوانین د شرعي او قوانین د بین الدول روان دي ته د یو غټه ټولنې برخه د افغانستان 40 میلیون نفوس دی او 25% دغه خزینه دی یو ویش میلیونه کېږي یو ویش میلیونه انسانان ته څنګه د ټولنې نه وباسي د تعلیم نه وباسي خو فاطمی صاحب یو خبره دوی کړې ده د مالی وزارت په خپل اعلامیه کې ویلي چې دا مسله اختیاري ده نو دا اختیاري مسله نو څنګه کېدای شي چې هم ښځو ته ویل کېږي چې تاسو باید خپل نارینه په خپلو ځای باندې وګمارئ او بیرته ورته وایئ چې دا مسله اختیاري ده یو خو دلته دوه خبرې دي یو خو دا ده دوی په خپله نه پوهېږي چې دوی څه وایي څه کوي بل خبره دا ده چې څوک د دوی استاد دی دوی د غلطې لارې ته چې تجربه کوي هغې دوی ته د دې موضوع توضیح نه ورکوي بلکې صرف دومره هدایت ورته ورکوي دا کار داسې وکړه هغه انسان چې دته دغه هدایت ورکوي هغه خپله غټ لوی جاهل او بېعقل انسان دی چې دغسې هدایت ورکوي او دا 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 بهرني کړۍ دي دا داخلي کړۍ نه دي نو که راستو دې ته اوس اسلامي امارات ژمنه کړې ده چې په خپل حکومت کې به ښځو ته د اداراتو کې اسلامي چاپېریال رامنځته کوي ستاسو له نظره ولې اسلامي امارات تر اوسه پر دې نه ده توانېدلی دا دی نږدې یو کال پوره کېږي د اسلامي امارات له بیا واک په افغانستان کې
تر اوسه په دې نه دي توانېدل چې په اداراتو کې داسې یو ځای دوی ته برابر کړي وکولی سي دوی خپل کارونه مخته یوسي، پرته د پاسپورټ له ریاست نه یا هم څو نورو ادارو نه چې هلته لږه کې ښځې خپل کار کوي فعالیت کوي، خو په ډیرو اداراتو کې فعلا ښځې حضور نه لري خپلو کارو کې، ستونزه په څه کې وینئ فاطمې صاحب؟ د دغې اعلان نه معلومیږي چې دوی پلان نه لري چې ښځو ته ځای ورکړي، د دغې اعلان نه داسې ښکاري چې دوی وایي چې ښځې د نارینه خپل معرفي کړي، نارینه وه دا خپل فامیل کې کېدی چې دا ښځه باسواده وه، هېڅ ورور او دی باسواده نه وي، نو دا به څه کوي؟ دا خو لویه ستونزه ده. داسې دارنګه چې موږ ګوره ښځو ته ضرورت لرو، په پولیسو کې دوی په ښځې نیولې ډېر ښه کار کړی دی، څنګه چې دوی نرسانو ته ضرورت لري او په وزارت صحیه کې ډاکټر او نرسې دکوي ډېر ښه کار کوي، همدارنګه چې په هوایي چلند کې دی دا ګوره دا مثبت دغه دی، او همدې لپاره چې دغه ښځې دوی د استخدامي تعلیم ته ضرورت دی، که چېرته دوی ښځې تعلیم نه منې کړي نو سبا به بیا همدغې پولیسو ته چې ښځې په کاري بېسواده ښځې به راوړي، یو بېسواده ښځه څنګه کولی شي قانون د پولیس یا قانون د دولت چې د پولیس په ذریعه باندې پلی کېږي او به څنګه پلی کړي؟ که چېرته یو پولیس قانون پوه نه شي نو هغه خو قانون نه شي پلی کولی، ځکه هغه د قانون پاسداره ده، که ښځه ده که سړی ده که پولیس یې، نو که دغه رنګ یې که موږ څوک تعلیم ته پرې نه دو آینده به څنګه کولی شو؟ نو دا رنګ یې که موږ په پولیسو کې ښځو ته ضرورت لرو، په نرسنګ کې ضرورت لرو، په شفخانه کې ضرورت لرو، په مکاتبو کې ښځو ته ضرورت لرو، همدارنګه په وزارت مالیه کې که فرزن دوی ته ضرورت دی، په وزارت دفاع کې ګوري موږ تاسو همدا اوس په دغه کې شته دی ښځینه دوی نیولې دي، ځکه د بعض سرحداتو دي ځایونو کې د تلاشۍ لپاره دوی ښځینو ته ضرورت لري، په میدان هوایي کې د بهر مګ نه چې ښځو دا راځي تلاشۍ لپاره ښځو ته ضرورت لري، نو دا نشو کولی چې ښځه د ټولنې حذف کړو. دا ډېر یو غلط موقف دی، غلط نظر دی، او دا ممکن نه دی. دا ګورې په دې باندې ټولو مشرانو او پخواني مجاهدینو خپل نظر ورکړ چې موږ او تاسو شرایط ورته وضع کولی شو چې فرضاً ښځو ته ووایي دغه لباس واغونده، دغه د حجاب دی، په دغه حجاب کې راځه، قواعد او شرایط ورته وضع کړو، ساحه د کار یې ورته جدا کړو چې د ښځو کار ساحه جدایي، د سړو کار ساحه جدایي، په تعلیم او تربیه کې د ښځې پوهنتون او مکاتب جدایي، د سړو جدایي، ګورې شرایط ورته باید جوړ کړو. مګم بالکل د ټولنې نه حذف کول دا په هیڅ شرایطو سره جوړ نه دي او د نتایج مثبت نه دي. د دغه اعلان نه بعد به د دوه درې ورځو کې تاسو وګورئ چې دوی به ډېر شدید یو عکس العمل سره نور هم مخ شي. فاطمې صاحب، که راسو د مالیې وزارت د وروستي اقدام په تړاو نړیوال سټیج خواته راسو، په دې تړاو وغږېږو، څو ورځې وړاندې هم د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی د اروپایي ټولنې په پارلمان کې د افغانستان د بشري وضعیت په تړاو راپور ورکړی و، د په خپل راپور کې د افغانستان وضعیت ښه نه و بللی، څه فکر کوئ دغه اوسنی اقدام به څومره د افغانستان د نوي حکومت په موقف کې منفی بدلون راولي د نړیوالو پر وړاندې، او د رسمیت پیژندنې مسله به څومره ځنډنی کړي؟ زه خو فکر نه کوم څوک رسمیت پیژندنې خواته قدم هم راواخلي، خو نورې ستونزې به هم زیاتې چې موږ تاسو ګورو چې کانګرس د امریکا ته پیشنهاد وړاندې شو چې په آینده مالی کال کې د بودیجه چې دی پاس کوي دی هر موضوع لپاره خاص یو بودیجه تعینوي، د افغانستان لپاره د سیاسي، دفاعي او بشري مرستو لپاره د یو خاص بودیجه لري، هغه بودیجه دی ګورې دی دوه کار وکړه، یو افغانستان د خپل د هغه خاصو ناتو د دوستانو د لیست نه ویست، یو چې دا د افغانستان لپاره په منطقه کې ډېر مهم و که چېرته دا موږ ساتلی وی د ډېرو ممالکو موږ ته ګواښ نه شو کولی لکه ایران او پاکستان. بله خبر دا ده چې کله دغه مرستې وتړل شي، همدا اوس دغه اسلامي امارت چې دا به مارکیټ خپل پیسه ساتلې ده، کله لس میلیونه دولس میلیونه مارکیټ ته عرضه کوي، دا پیسې د کوم ځای نه کوي؟ هغه پیسې دي چې ماهوار دوه دېرش میلیونه ډالره د امریکا نه دوی ته هر میاشت راځي، او په تېرو لسو میاشتو کې په حدود د ټولو اووه سوه څو میلیونه ډالره دوی ته راغلي دي، نو دغه پیسه چې دوی لاسته راځي دغه پیسه پرې بندېږي، کله دغه پیسه پرې بنده شوله دوی به د خپل دغه ابتدایي امور به په جهي باندې مخکې وړي. ګرچې چې ما پرون واورېدل مولوي صاحب سراج الدین حقاني خپل په خبرو کې وویلې چې موږ نړۍ کومکونو ته ضرورت نه لرو، موږ باغیرته قومه سو، خپل په خپو به ودرېږو او خپله به خپل ځان جوړو. دا ډېره ښه خبره ده، ډېره مثبته خبره ده، او ما دا بار بار ویلي دي
کمن نړۍ سره د هغه په ګام باندې ګام نشو کې خدلې نړۍ کې ځان باید بیا د نړۍ کومه خو نړۍ سره خو د اړیکو لپاره اړتیا لرو چې دوی سره اړیکې باید ولرو د دې ترڅنګ چې موږ خپل په خو غواړو ودرېګو دا مثبت اقدام دی نو اړتیا خو د دې لپاره لرو ترڅو نړۍ موږ په رسمیت وپیژنې او موږ له دوی سره راکړه ورکړه ولرو نړیوال سره ځکه اوس داسې ویل کېږي چې موږ تاسو اړتیا لرو ضرورت لرو خو که دوی فرزند د دنیا سره قدم نه ږدي او هغه کارونه کې شخړې مشکلات جوړوي چې د دې عدم د باعث د رسمیت پیژندنې کېږي بیا همدا خبره هم ښه ده چې د خپل غیرت وکړي خپل په خو ودرېږي او د نړۍ کومکونو ته خلاص وګوت نه کړي کنه زموږ تاسو ګورئ د کم از کم 40 میلیونه وګړي زموږ تاسو بشري مرستو ته ضرورت لري او دا بشري مرستې دغه چې زلزله وشله موږ تاسو د نړۍ د هر ګوټ نه کومکونه راغلل که موږ دغه کومکونه نه وای راغلی هی په اسلامي امارت کې دا توانایي وه چا ته دغه وګړي هم سم ځي ته وباسي او ځای په ځای کړي خو دا ګوره ټولې نړۍ کومکونه راغله لاس په لاس شو څه د ملت همکاري شوله څه د حکومت همکاري شوه څه د ګاونډیانو او د نړۍ همکاري شوه او دغه مشکل چې په موږ تاسو د الله تعالی د خوانه راغی دا موږ تاسو اوښو زغملی او د دې نه په کامیابۍ سره ووتلو که چیرته موږ تاسو د نړۍ سره نه جوړو او خپل ستونزې جوړو ګوره هفته په هفته ما دوه هفتې مخکې ویلو چې دوی په آینده صورت کېدی شي بل ستونزه جوړه کړي دغه ستونزه چې دغه اوس چې دوی وایي چې د وزارت مالیه په طور د نمونه یو وزارت کېدی شي اما کېدی شي دلته نور وزارتونو کې دا مسایل راشي چې تاسو خپل استازي معرفي کړئ خپل نمایندګان معرفي کړئ او دوی ورور او دا د نورو مشکلاتو سره مخ کېږي او د نورو ستونزو سره مخ کېږي او د نورو قیودات سره به دوی مخ کېږي او دا ګوري دا په لوی په پاکستان کې تاسو وګورئ دغه اوس چې د هیئت د وزارت تجارت راغلی په دې کې یو ښځه ده هلته وګورئ د مولوي صاحب چې ناست دی په مجلس کې د مولوي هغې کې هغه ښځه ناسته ده دا د پاکستان د هیئت وزوه ده ولې هغې ته دې نشي ویلی چې موږ ښځو سره نه کینو ښځه مه راوله مګر پاکستان یې راولي پاکستان اجازه ورکوي پاکستان خپل ښځې تعلیم ته امریکا او خارج ته لیږي په ما او تا باندې ښوونځي بندوي دا خو قابل د قبول نه دی دا هیڅ افغان ته قابل د قبول نه دی نو کراسو د انجونو د ښوونځیو پر تړاو خبرې وکړو نن فکر کوم 303 که 304 ورځې کېږي چې ښوونځي بند پاتې دي او تر اوسه پورې هیڅ داسې شین څراغ هم نه دی ښودل شوی چې کله به دا مکتبونه پرانیستل کېږي ستاسو له نظره که دغه ستونزه نوره هم اوږدېږي دلته د خلکو غبرګون به څه وي د ښوونځیو په تړاو نړیوال بس به پر ځای پرېږدو عرفان صاحب زه به دوه مثالونه چې دغه هفته کې ورسره مخ شوی یم تاسو سره به یو ځای کوم چې دوستان او زموږ وطنداران یې واوري او پوه شي او ستاسو سوال هم جواب شي یو دا دی چې ملا عبدالسلام ضعیف په خپل مرکه کې وویل دی چې په شورا د علماو کې ویش کمیټې وې د ویش کمیټې رئیسان او ویش شیخان علما کمیټه جوړه شوله چې 450 د ښوونځیو مسله حل کړي کله چې دا موضوع دی ته لاړله په 90% اته نوی فیصد دا مشوره ورکړل چې ښوونځي دې پرانیستل شي 2% د مخالفت وکړه اما موږ ګورو چې 2% په 100% باندې حاوی دي دا څنګه 2% دي د یو رب العزت په پیږي چې دا څه شی دی دویمه خبره پرون ابل ورځ دی یو د ملمنونه چې د بهر مګ نه راغلي دي او افغانستان کې او په غاړه ګلان چول شوی دي او د وزیر صاحبانو سره لیدنه کتنې کوي دوی ویلې چې موږ چې کله د امیر خان متقی سره وکتل او د دوی نه جدا کېدلو وایي ما په دې اخره کې ورته ویلې چې متقی صاحب د نجونو د ښوونځي متعلق به خبره څنګه شي وایي امیر خان متقی ماته وویلې چې دغه موضوع زموږ د صلاحیت نه اوچته ده په دې باره کې موږ نه تصمیم نیولی شو او نه خبرې کولی شو که ماته د کابینې یو لوړپوړی چارواکی چې په حساب د جهاني کابینو کې وزیر خارجه د نخست وزیر معنا لري پس له صدر اعظم نه معاون د صدر اعظم که صدر اعظم وجود نه لري نو نخست وزیر امدال وزیر خارجه یعنی د حکومت ټول چارواکي ټول مسائل د وزیر خارجه سره ادا کوي دا په کابینه کې په اول وزیر باندې دا کیږي وزیر خارجه که دی وای چې زمونږ د صلاحیت نه لرو په دې باره کې تصمیم نیولې نشو خبرې کولې نشو نو سوال پیښیږي دا تصمیم د چا سره دی او ولې دومره غلط تصمیم نیولی او که فرضاً متقی صاحب دغه تصمیم نشي نیولی نو بیا ولې بهرني ملکونو ته ځي او دا ناستې کوي په دې چې دی چې کله ځي کینی اوله خبر د ښوونځیو ورسره کېږي دا دویمه خبره دغه به ورسره کېږي چې دا ښځې تاسو د وزارتونه ولې من
فکر کوم سید بلال فاطمی سره زموږ اړیکه پرې شوې ده، تر څو شیبو ممکن بیا هم ورسره اړیکه ټینګې سي. ګارډین ورسپانې راپور ورکړی چې د اسلامي امارات مالی وزارت د ښځینه کارکوونکو پر ځای د هغوی د کورنیو نارینه په دغه وزارت کې پر دندو ګماري. د دې راپور پر بنسټ د مالی وزارت چارواکو د دې وزارت ښځینه کارکوونکو ته ویلي چې د خپلو کورنیو نارینه غړي ور وپیژني، څو په یاد وزارت کې د دوی دنده ترسره کړي. د مالی وزارت ښځینه کارکوونکو دغه پریکړه له ټولنې او حکومتي جوړښت څخه د ښځو د حذف په معنا بللې ده. هاخوا مالی وزارت ویلي چې د دې وزارت د عوایدو لوی ریاست د کاري فشار راکمول او د چارو د چټکتیا په هدف خپلو ښځینه کارکوونکو ته اختیار ورکړی چې کولی شي د خپلې کورنۍ کوم نارینه غړی د خپل ځایناستو په صفت وټاکي. ډېرو درنو لیدونکو، د نن ډیالوګ خبرونه همدلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لویه بخون کې خدای سپارم.